ننګرهار والی حاجی مولا محمد نعیم اخوند خپل کار په دفتر کې د یو شمېر ادارو مسؤلینو سره د بیلابېلو موضوعاتو حل په موخه ولیدل او دوی ته د لازمو اجرااتو لارښوونې وکړې. همداراز د دوی ستونزې او غوښتنې هم واورېدې او د همکارۍ ډاډ ورکړ. ننګرهار کار او ټولنیزو چارو ریاست ستاسې غږ مؤسسې په مالي ملاتړ د دې ولایت په 4 ولسوالیو کې سلګونه ځوانان د موبایل جوړونې او خیاطۍ له حرفوي زده کړو فارغ او دغو فارغ شویو ځوانانو ته د حرفي اړوند کاري وسایل هم ورکړل. د دې ریاست د رئیس په وینا زرګونه ځوانان اوس هم ډېری ولسوالیو کې پر حرفوي زده کړو بوخت دي. ننګرهار کې د پولیو ضد واکسین 3 ورځنی کمپاین پیل شو. جلالاباد میشتي دغه کمپاین د پیل هرکلی کوي او د کورنیو مشرانو غواړي چې خپل ماشومان د کمپاین په هر دوره کې واکسین کړي. بل لورته د عامه روغتیا ریاست مسؤلین وایي دغه کمپاین پر مهال بعد د ختیځ زون په کچه 14 لک او د ننګرهار په کچه به 8 لک او شپږ ډیر زره د 15 کالو کمونو ماشومان واکسین شي. د ننګرهار ولایت مقام په مشرۍ د څارنې کمیټې برېښنا ریاست څخه څارنه وکړه. د ننګرهار ولایت مقام کارکونکو چارو رئیس مولوي عبدالله ساجد په مشرۍ د څار کمیټې د برېښنا ریاست له چارو لیدنه او څارنه وکړه. د بغلان په مرکز پولي خمري ښار کې د نږدې 20 میلیون افغانۍ په لګښت د جنایي پیښو تعقیب په موخه 350 امنیتي کمرې نصب شوې دي. د یاد ولایت د امنیتي کمرو د څارنې او ساتنې مسؤل سیف الله باختر اژانس ته ویلي چې دغه ولایت په مرکز پولي خمري ښار کې د جنایي جرمونو، غلاو او د مجرمینو د پیژندنې په موخه د کورنیو چارو وزارت په مالي ملاتړ نږدې 20 میلیون افغانۍ په لګښت 350 امنیتي کمرې نصب شوې دي. او د افغانستان لپاره د سعودي عربستان سفارت اعلان کړی چې په پلازمینه کابل کې خپل فعالیت بیرته پیل کړی. یاد سفارت پر خپل ایکس باندې لیکلي چې دغه کار د افغانستان خلکو ته د خدماتو وړاندې کولو په موخه د سعودي عربستان د حکومت د لیوالتیا لمخې کړی دی.